ناظرین، پروگرام لٹون کی ٹیم نے یونین کونسل گجرگڑی آفس کا دورہ کیا۔ ہمارے اس پروگرام کا مقصد عوامی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانا ہے۔ اس موقع پر ویلج کونسل گجرگڑی 1، ویلج کونسل گجرگڑی 5 اور ویلج کونسل گجرگڑی 6 کے ناظمین بھی موجود تھے۔ ناظمین سے بات چیت کے دوران کئی عوامی مسائل کی نشاندہی کی گئی۔ یہ مسائل زیادہ تر صحت اور تعلیم سے متعلقہ تھے۔ ویلج کونسل گجرگڑی 1 میں گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول صرف 2 کمروں کا خستہ حال بلڈنگ پر مشتمل ہے، جبکہ یہاں 523 بچیاں تعلیم حاصل کر رہی ہیں۔ یہاں کے ناظم منصور اقبال نے لٹون ٹیم کو انٹرویو دیتے ہوئے مسائل کی تفصیلات بیان کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لٹون ناول خود آزاد نیوز تخبل مرگرو دی شکریہ دا کوم چرال لو زندگی زمونگا پختنے وکڑو زمونگ دا عوام تپوس کئیو واکداران تو زمونگ دا آواز رسی تاسو چې څنګه سوال وکړي دا عوامو په مسلو باندې څونه حد پورې کار شوی دی او څونه باقی دی، یقینا خبره چې زمونږ څومره ټنیور تقریبا پوره کېدو والا دی اور زمونږ خپله چې کومه زمونږ کارکردګي ده ان شاء الله ولعزیز مونږ په هغه باندې پوره پوره کوشش کړی دی او خپله ریسپانسبلټی سر ته رسولې ده۔ پاتې شو د صوبې د حکومت خبره، یقینا ده چې هغه مونږ نه هغوی پروټیکټ سپورټ کړی وه، چونکې صرف هغه نام نهاد بلدیاتی سسټم یې راوستی وو او د خلکو په اوبو باندې چې کوم دی بوج اچولی وو، یقینا ده چې عوام د هغې نه بالکل خوشحاله نه دي۔ خصوصا زه به د خپل ویلج کونسل خبرو کوم، ځکه چې زه د ویلج کونسل نماینده یم۔ نو زمونږ د ویلج کونسل چې څومره خلق دي او موږ سره خبرې اترې کېږي، دا هغوی نه هغوی د دې ګورمنټ د پالیسو نه بالکل مطمئن نه دي۔ د صحت په حواله او د تعلیم په حواله باندې دا خو ښکلې ډېرې امپورټنټ خبرې دي چې دې باندې خبرې وشي۔ دلته کې زمونږ د بی ایچ یو هسپتال دی چې په هغې باندې مونږ برملا سو وارې په هغې باندې موږ پروګرام هم کړی، ورغلی او تپوس هم کړی، چونکې زمونږ دومره اختیار نشته رې چې په هغې کې مونږ کار وکړو۔ بیا هم واکدارانو ته د هغې دغه محرومو چې کومې مسلې په هغې کې دی هغه خبرې مونږ هغوی ته کړي دي، هغوی په واکدارانو په دې باندې هېڅ قسمه سټیپ نه دی اخیستی۔ د تعلیم په مت کې دي جلرې نه دی ځای کې تاسو سبو د مخ کې د هغې شارټونه اغوستي مو وه، دی ځای کې زمونږ د جینکو د ماشومانو سکول لږ چې دوه کمرې سکول لږ په دوو کمرو کې 523 سمتنګ دونه تعداد دی، یره چې دا خو عقل نه مني چې 523 به په دوو کمرو کې راشي۔ نو په دې باندې چې کوم دی زه به دا ووایم چې ناکام دی د موجوده حکومت کارکردګي۔ خو با مخکې خبره وکړه، زه به د خپل ویلج کونسل یو وارې بیا خبر وکړم، زما د ویلج کونسل خلق د موجوده حکومت د ناکامه پالیسو د ګرانۍ خلاف هم هغوی خپل هغه آواز اوچت کړی دی، د ناکامه پالیسو د وجې هغوی ډیر حده پورې چې کوم دی مجبوره شوي دي او د دې حکومت خلاف روڈ تراوتو تا ان تیار۔ ناظرین، ویلج کونسل گجرگڑی 5 کے ناظم ملک امیر زیب کہتے ہیں کہ دوسرے سرکاری اسکول میں 20 سٹاف کی کمی، چوکی دار اور ناقص سیکورٹی نے طلبا و طالبات کو علم کے حصول میں ایک بڑی رکاوٹ بنا دی ہے۔ انہوں نے مزید انکشاف کیا کہ غریب اور لاچار لوگوں کے لیے مختص صحت کارڈز یہاں کے قائدین نے اپنے منظور نظر لوگوں میں تقسیم کر دیے ہیں۔ انہوں نے تفصیلات کچھ اس طرح بیان کی۔ ہسپتال مزیدار نہ دے پاگی کی لکه مسلې دا سې لګې ډېرې مسلې شته، زمون یو ناظم ورغلې یا بل ناظم ورغلې دی ولا غو مسلې حل کی او نو سنا سشتا سهل شي وي او سشتا زمون جی ماشومان او ته په سکول کې دا مسلې دي چې یو نور اخر کې زمون کوم سکول چې واقعا دي دا ماشومان هغه کې دي دوا استادانو کمې دي نشته او نائب کاسټ پکې نشته، بل جی هغه کې دا کیمرې نه دي لګېدلې د شپې صدغه نشته، سیکورټي سو پروګرام نشته، نو کو سبا دی کې داسې سو لانجا کونجا راشي نو موږ ته ډېره ګرانی، نو زویم چې حکومت دې نو ټس والی د موږ ویلج کونسل کې ډېر زیات غریب خلک ته کمزور خلک ته خو زه تاسو ته وایم نو هغه شان دغه هیڅ قسمه سهولت ته نشته،
دا سی خطکاری وی دام راغلی دی ام پی ایس ایف دی پترو بانی شوی وی مطلب دا دی اوسو کسانو اگا ملو شوی دی چند کسانو تا دیرو خلکو تا نی ملو شوی یوم رازی بلوم رازی جیار نازم سیف زمنکار پا زمنگ اختیار کی نشتا نو دغه سہولت زمون لکه ډیر زیات کمی دی زه خو چې سمره پوری زما دغه دی او دستور ګروان دی خبری دی او لیدل کتل دی دا نور نازمانم دی نو دا مونږ ته جی لکه مطلب دا دی په لکلی په سطح یا در ولی په سطح نه دی میلو هغه چې پاټه کې کم کسانو کم نږدې نو هغه خلکو ته میلو دی هغه بیا تقسیم کړی دی نو چې هغه سو خوخ یې غیله ور کړی دی او چې سو کې ناخوخ دی غیله نه دی ور کړی جی ویلیج کونسل گجرگڑی سیکس کے ناظم نور حبیب نے بھی اپنے علاقے کے مسائل لٹون ٹیم کے سامنے رکھ دیے چې زمونږ دا عوام و خلکو چې کم دے او دا معاشرے چې کم دی نو مسائل ډیر دے وسائل کم دی نو دا غی مناسب ہو چې مونږ لسر آغلی ہو نو صحت کم دیر کار شوی دے او پکے پکار دے نورم دیر تعلیم ہم کے دیر کار پاتے دے دا خپل وس مناسب شوی دے ترقیاتی کارونه چې دی اغم تقریبا دا به وایو چې را سشوی دی او صفات دی نو بس د دې متعلق به دا خبر ده. آخر میں تینوں ناظمین نے موجودہ حکومت اور خصوصاً ایم پی اے ابتخار علی مشوانی سے مطالبہ کیا کہ یونین کونسل گجرگڑی کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں.